اوس دویمه مسله ده او هغه دا ده چې په یو مشهور حدیث ته او خلک بیانې هغه دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ناستو او پدې کې یو سړی راغی سوال کو سوال نو پیغمبر پاک وته وی چې کور ته لړ شاو تاسو کر څه دي هغه وی چې جی مونږ کر خو یو صادر دے ایو پیاله دا بس نور څه نشته وی دا دواړه وروړه ورس هغه په دواړه وروړه صحابو ته پیغمبر پاک فرمایل چې دا دواړه وبسو واخلي نو هغه وی چې یو کس وی چې زبې په یو درهم باندې والو دا یو مړ وی زبې په یو درهم باندې والو پیغمبر علیہ السلام او فرمایل چې مې یزید سوق په سیوا پیسې ورکی نه نه مرا سیوا پیسې به سوق ورکی نو بل وته وی چې زبې په دو درهم واخلم نو دی پسې چې هغه کومه قصه ده نه خو ما مخکې کړم نه او هغه دا ده چې پیغمبر پاک وته وی چې دا دا دوه واخله دا دو روپۍ نه په دې یو باندې نه د کور دپاره د خوراک څه واخله او په دې بل درهم باندې ورشه او د تبر هغه خوله واخله تبر وی بغیر د لرګي نه نو هغه لاړه او په هغې د تبر خوله واخېسته او راویړه نو پیغمبر پاک والا په خپل لاس په هغې کې دسته ټک والا او بیا ورته ووی چې ورشه او د ځنګل ته ځا او لرګي ما ته واروړه او مدینه کې خرڅوه خو ګورې ودې نه وینم دلته بیا پنځلس ورځې دې ونه وینم نو هغه پنځلس ورځې مزدوري وکړه او خشاک به کوو هغه به خرڅو نو چې پنځلس ورځې پس راغلې نبی کریم مبارک کو ته وفرمایل چې ښه اوس څنګه چللې وی جی مونږ کرا کجوری مشتا او اوړم شتا او دادا شیم شتا او دونه دونه روپے را سره نقد هم شتا لس درهم را سره نقد هم دی نو لس درهم ډیر شیو داغه خو د ټول کور سامان په دو روپے خرڅېدا او اوس را سره نقد هم لس دی او کور کې د خوراک سیزون هم خډیر دی نو پیغمبر پاک وته فرمایل چې دا خدا چې په خپل لاس دې وګټلې او خډیر سیزونه یې درکړه او کنه دا خو چې کور په کور ګرځېدې ایو ایو ته د لاس نیو چا به یو روپے درکړې وای چانه مسله خو ته دا معلومه شو چې را سوال نه دې پکار او مزدوري پکار دا ترغیب ور کړې او د دې لپاره خو بشمار حدیث موجود دی چې کوم سړی د دې لپاره سوال کوي چې را ته دغه ما یعنی صرف د دې نه چې کنه دې د لوګې مړ کېدا او سوال یې وکړه نه نه د ځان د ښه ساتلو لپاره سوال کوي ډېر سوال ګندي اوس داسې شته ښه چې ښه سور کی ګوره خو بس دا پیسې دا سوال کول بس دا یو دغه جوړ شوی دی کنه نو پیغمبر پاک فرمایي چې دې به د قیامت پر ورځ دې په داسې حال کې راځي چې په مخ پورې به پټي غوخه هم نه تشه ډوکی به ځکه د دنیا نه د دوه ذلیلو پیسو لپاره د خپل مخ شوکاو کنه په دې دنیا کې خو دې وخت کې خو دغه موضوع نه ده دې وخت کې خو موضوع دا ده چې پیغمبر پاک هغه سیز په یو روپۍ باندې په یو درهم باندې خرڅ نه کوو آواز یې وکړه چې څوک به سیوا ورکی نو بل تن آواز وکړه چې زه به په دوه واخلم نو څه ثابت شو بولی د دې نه پته ولګېده چې بولی جایز ده چې پیغمبر کړی ده او صحابي آواز کړی دی پکې چې زه به په دوه واخلم نو بولی جایز ده شی نیلام کول جایز دی اگر چې زمونږ د موجوده دور د بولو کې بعضې خبرې ټیک نه دي خو اگر نفس بولی چې څه ته وایي نو هغه جایز ده ظاهره خبره ده چېر سړی دا غواړي چې زما یو سی دی هغه په لس روپۍ دی نو چې په دولس خرڅ شي نو خبرې نو هغه آواز وکړي چې دې نه مسیوا څوک راکې
نبولی ہو جائے اس وقت زمون بدور کے پدے بولے کہ او دو قباحتوں نہ دی کدا تے نہ اوزی نو بیا بولی ٹکی یہ ہوتا ہے چکم سڑے اخیرے آوازوں کی کہنا اگر تبیا اختیار نہیں جزے واپس شی اس بے علی دا کار ٹکنا ہے زکر جی دا خو بیع دا او پا بیع کے دا خبر شرط تے چی دا دو کسو پا منس کی پا رضامندے دا کار کی مبادلت المال بالمال بالترازی دا دو مالونو پا خپل منس کے مبادلہ کی گی پا رضامندے سرا دا خریدار او دا خرسون کی پا منس کے پا رضامندے بدا معاملہ کی گی اخیرے کس چکم آوازو کی چیز اما پا پنجلس او داغا پسی بیا بل سڑے دا شپاڑا سو دا ولا سو آوازو نکی نو زمونگ دا موجودہ دور چکم دا بولے ترتیب دے نواغا دائے چکم دے بیا مریو کچوی خدا با دے اخلیوس واپس کولو داغا پا کنشتا دا چای اس پا کنشتا چی دے ہوئی چیزا نالا مغیو چی خزا بس ماخ لازا کدا پا کنی نو بیا ٹک لکھا ہی بوتے بیا دے آواز بولے کو دا شاید دویم پکی جے کم قباحت تے نو آگا دا دے چھے دیر کرتے دا سیوی چھے آگا بولی دا پٹے خزانی خوا پٹا خزانہ پی جنے کن نو آگا دا پاس آمو یوشانی نو چھے دیتے بیا سر لرکی نو آخو بیا بل سی خو چونکہ دا آواز کردے دے گناہ کردے دا نو بس آگا کب بیا دے خوشحالی ہو کہ خپئی خوش دا چون کہ دا آواز کرے نو آشی خراب ہے دے وہی زی اخلا ما خو ٹھیک خورا کنا نو آگا شی با غلطی دے بیا اخلی حالانکہ شریعت اجازت ور کرے دے خریدار تا چکا دا سیز عیب جنوی نو ماخلا بس نا بخلی نو آگا بیا عیب جنوی دے بیا اخلی زکا دا آواز کرے دا دے بازار رواج دے دا دے کیلو میلو دا بولے کی کہنا پسار وقت دے نوئی کی دا دنیا بولے گندو نہیں آپ دے اخلی اس سکچ آواز کرے دا کر ٹک نہ دے نو کہ دا دوڑا خبری پکی نہیں نو بیا بولی جائز دکھا